بسم الله الرحمن الرحیم. موږ نن په دې لیکچر کې د ایکسرسایز 4.0 چې د اخیری دوه کوېسچن چې دی دا به کوشش کوو چې په یو لیکچر کې دوه ختم کړو. نو دوی چې پروډکټ معلومول دی د هډ په فارمولا سره کوېسچن په لیکو بیا سولوشن طرف ته راځو. کوېسچن نمبر 4 کوېسچن نمبر 4 ها پروډکټ معلومول دي. صحیح ده. کوېسچن کې موږ راکړي دي چې انډر روټ x ماینس انډر روټ y او x پلس انډر روټ x y پلس y د هیل په فارمولا معلومول دي. ټیک شو. دا به زه لږ ترتیب کې کوم. ټیک شو. دا شو انډر روټ x ماینس انډر روټ y دا شو x پلس y پلس انډر روټ x y. ټیک شو. فارمولا مونږ سره څه ده؟ فارمولا دا مونږ سره چې a چونکه دلته کې ماینس دی ماینس والا فارمولا a ماینس b بیا به دلته c a ماینس b ده نو دلته به د a سکویر وي a سکویر بیا ورپسې به b سکویر وي. صحیح ده. او بیا به ورپسې چونکه دلته ماینس دی دلته به پلس وي. دا به a او b دا به برابر چې داسې فارمیټ کې راشي هغه به برابر د سی د a کیوب ماینس او د b کیوب. ټیک شو. دا به دی برابر a ماینس b او a سکویر پلس b سکویر پلس ab چونکه دلته ماینس دی نو د ab سره پلس راځي. ټیک شو. چې داسې فارمیټ کې راشي دا فارمولې چې د a کیوب b کیوب برابري. اوس تاسو دا وګورئ بره دا کوېسچن دا بالکل د دې فارمیټ کې دی. ټیک شو. تاسو سره انډر روټ x دی دا a ده. ټیک شو. او ماینس انډر روټ y دی دا y انډر روټ y دا b ده. ټیک شو. a ماینس b دا چې دا a سکویر دی دا پلس b سکویر دی او دا پلس ab دی. اوس ګورو چې دا a سکویر او b سکویر څنګه دی. ټیک شو. هیر په دې کیس کې چې کوم دی موږ سره a چې دا هغه انډر روټ x ده او b چې دا هغه انډر روټ y ده. ټیک شو. کو تاسو دلته کې د دې لکه موږ وایو چې a انډر روټ x او b انډر دا دلته کې تاسو دې ویلیوز ډایرکټ ولګوئ کنه لکه دې په ځای دا ولګوئ نو هم صحیح دی او که نه همدغه شانتې ډایرکټ کوئ نو هم ټیک دی. صحیح ده. نو ګوره دا به موږ سره شي انډر روټ x ماینس انډر روټ y. صحیح ده. دا به شي x پلس y پلس انډر روټ x y. اوس ګوره دا زه دې ترتیب ته راولم. دا انډر روټ x شو ماینس دا انډر روټ y شو. دا a ده دا b ده. انډر روټ x چې دا a ده او دا b ده. دې خوا بیا c د فارمولې حساب سره a سکویر یې که نه نو a موږ سره انډر روټ x دی نو زه ګوره د دې سکویر لګوم انډر روټ x سکویر دا a سکویر شو. اوس تاسو وګورئ د دې د سکویر نه واپس دا x راوځي که نه ګوره دا انډر روټ او دا 2 دا کټ شي نو څه به پاتې شي سمپل x به پاتې شي که نه. ټیک شو. نو دا موږ سره څه دی a ماینس b او دا x دا a سکویر دی. څنګه انډر روټ x پکې دا a ده نو انډر روټ x سکویر موقت نه واپس راوځي بیا b سکویر b موږ سره انډر روټ y ده انډر روټ y چې دا b ده نو b سکویر نو انډر روټ y سکویر شو. نو تاسو وګورئ دا 2 دا انډر روټ کینسل شي نو واپس ته نو موقع y جوړ شي که نه بیا پلس ولګېدو. ټیک شو. بیا فارمولې حساب سره دلته کې سي a b وي ښه a سکویر پلس b سکویر پلس a b وي نو a موږ سره انډر روټ x او b انډر روټ y ده. نو ګوره دا به موږ سره شي انډر روټ x a شو ملټیپلای a او b نو b موږ سره انډر روټ y ده. دا شو a ماینس b a سکویر پلس b سکویر
پلس A او B ګوره انډر روټ دا A او B نه ملټیپلای نه څه راځي انډر روټ X وایي راځي که نه نو دا مونږه مکمل دې فارمیټ ته راواړو دا د څه برابري A کیوب B کیوب برابري A مونږ سره انډر روټ X دی دا به د دې د کیوب شي ماینس B کیوب نو B مونږ سره انډر روټ Y ده نو انډر روټ Y کیوب دا شو صحیح شو نو دې نه مونږ سره راشي دا انډر روټ خپل 102 ویلیو ده نو X به مونږ سره شي کیوب په خپل ځای شو او د انډر روټ 102 ماینس Y کیوب په خپل ځای او د انډر روټ دپاره 102 ویلیو ده ټیک شو نو دې نه مونږ سره راشي X 3/2 minus Y 3/2 دقه شانتې کوېسچن نمبر 5 هم دی کوېسچن نمبر 5 کې مونږ له راکړي چې مونږ سره کوېسچن دی XP plus YQ multiply by X2P minus XPYQ plus Y2Q دې پروډکټ معلومول ټیک شو د خبره کوېسچن او دا سیم دی صحیح ده دا اول د دې فارموله لیکو چې فارموله مونږ سره څنګه ده فارموله مونږ سره داسې ده چې A plus B ټیک شو بیا دې خوا به سي A سکویر وي پلس B سکویر وي او چونکې دلته پلس دلته ماینس شي ماینس AB چې داسې فارم کې راشي نو هغه برابري د A کیوب پلس B کیوب د دې برابري ټیک شو اوس دغه به ترتیب کې ولیکو لږه صحیح ده دا به مونږ سره XP پلس YQ X2P شو دا Y2Q دا به راولو Y2Q او ماینس XP او YQ ټیک شو دا فارموله ده چې د A کیوب پلس B کیوب برابري دلته کې د A په ځای XP ده A سره مونږ سره XP B مونږ سره څه ده YQ ده دلته بیا به سي A سکویر وي نو دا X2P چې دی دا A سکویر دی ټیک شو دا A ویلیو XP A مونږ سره دی کې څه راله A مونږ سره د XP او B چې ده هغه YQ ده ټیک شو اوس دا چې دی دا به شي XP پلس YQ او دا به شي مونږ سره X دلته سي A سکویر که نه ټیک شو نو X A چې مونږ سره XP ده دا مونږ سره A ده نو A سکویر نو XP هول سکویر پلس B سکویر نو B مونږ سره YQ ده نو YQ هول سکویر بیا پلس AB وي ماینس AB نو ماینس شو او A سره XP شو او B سره YQ نو تاسو ګورئ چې د دې نه به واپس دا جوړېږي ګوره A پلس B شو A سکویر نو A مونږ سره XP ده ټیک شو A مونږ سره دا A ده نو A سکویر نو XP هول سکویر نو دې نه به موقع X2P راځي پلس B سکویر ټیک شو نو B مونږ سره څه ده Y پاور کیو دا مونږ سره B ده نو Y پاور کیو نه موقع دا Y2Q راځي ماینس AB وي د دې فارمولې حساب سره ماینس AB نو A مونږ سره XP ده او Y مونږ سره YQ ده B مونږ سره YQ ده دې نه XP او YQ دا ته نه واپس راځي نو دا مونږ سره سټانډرډ فارم شو ټیک شو د دې فارمولې دا مونږ سره د A کیوب پلس B کیوب برابري نو دا به اوس مونږ سره دلته کې برابر شي A مونږ سره سره XP دې به هول کیوب شي پلس B سره YQ د دې به هول کیوب شي دا مونږ سره برابر شي X3P پلس Y3Q او دا چپټر چې دی دلته کې ختم شو